اوس خو د غم اظهار خندا د زما اوس خو د غم اظهار خندا د زما اوس چې خوشاله شم نو جاړم نور چې سغواړم نو تاله غواړم چې ځان لغواړم نو تا وغواړم نو سو شیرې چې هغه کچر لاړ شي لدې خار هم کې دی شي هغه کچر لاړ شي لدې خار هم کې دی شي منم ژوند بل ګران وي خو بیا رحم کې دی شي هغه کچر لاړ شي لدې خار هم کې دی شي منم ژوند بل ګران وي خو بیا رحم کې دی شي زما استاد ترمنځ د بلچا ضرورت څه دی زما استاد ترمنځ د بلچا ضرورت څه دی لالی محبت خو بیره بار هم کې دی شي مننه او دا نه چې د بل شو انتظار به هم د بل کړی دا نه چې د بل شو انتظار به هم د بل کړی چې ورکه وی ولاړه ستا لفاره هم کې دی شي نور کس نشته خو بس دغه یو کمال ساتمه نور کس نشته خو بس دغه یو کمال ساتمه فخپل جاړم خو د بل د زړګي خیال ساتمه اوس هم ګلونه د ورخاړي په دیوال ساتمه اوس هم ګلونه د ورخاړي په دیوال ساتمه خار کې اوسېږم خو رنګونه کلیوال ساتمه نه اوس هم ګلونه د ورخاړي په دیوال ساتمه خار کې اوسېږم خو رنګونه کلیوال ساتمه نور قصونه یار ستالی دو وستلی یم نور قصونه یار ستالی دو وستلی یم مدام په شونډو تذکرې ستا د جمال ساتمه نور قصونه یار ستالی دو وستلی یم مدام په شونډو تذکرې ستا د جمال ساتمه چستا خوخیږي په ما ګران نهال جان مدام چستا خوخیږي په ما ګران نهال جان مدام د شونډو مین د وریځو مینځ کې بزتور د رنجو خال ساتمه حال دې پختلی نشم یاره بلها ستړی یم حال دی پختلی نشم یاره بلها ستړی یم بخنه غواړم دلداره بلها ستړی یم سستا غمونه او سه ژوند په اوږو بار ګرځوم سستا غمونه او سه ژوند په اوږو بار ګرځوم سل زړه ستړی انتظاره بلها ستړی یم.